د تکواندو ملي فدراسیون درې کسیزه لوبډله د اتلولۍ کپ سلیو لپاره چین ته روانه شوه. د اولمپیک بدني روزنې او ورزش عمومي ریاست له لورې د تکواندو ملي فدراسیون درې کسیزه لوبډله د اسیا اتلولۍ کپ سلیو لپاره چې د زمري له 18 تر 19 نیټې پورې به د چین هیواد په اوانان ښار کې ترسره شي ولاړه. د اسیا اتلولۍ کپ سلی د اسیا لوی وچې د اتو هیوادونو ترمنځ ترسره کیږي چې د نوموړو هیوادونو ورزشکاران به د اتلولۍ پر کپ له یو بل سره سیالي وکړي. د خدای پامانۍ په مراسمو کې د اولمپیک بدني روزنې او ورزش عمومي ریاست فني او مسلکي مرستیال حافظ احمد جان زادران د یاد ریاست فنی او مسلکی ریاست سرفرست حمیدالله صافی او تلونکو ورزشکارانو ګډون کړو. د هند کرکټ ملي لوبډلې مخکینی لوبغاړی د لومړي هندي لوبغاړی په توګه په راتلونکي پړاو سولي افریقا کرکټ غوره لیګ کې برخه اخلي. په دې لیګ کې به د کارتیک د پاور رویال لوبډلې په ګټه د لوبې ډګر ته ښکته شي. د یادونې وړ ده چې د سولي افریقا کرکټ غوره لیګ لومړی پړاو په 2023 کال کې وشو او درېیم یا وروستی پړاو به په 2025 کال کې وشي. د سولي افریقا کرکټ بورډ د ویسټ انډیز پر وړاندې د ټیسټ سیالیو د لوبلړۍ لپاره عمران خان د طوفاني د نوي روزونکي په توګه ټاکلی دی. عمران خان د سولي افریقا کرکټ ملي لوبلړۍ پخوانی لوبغاړی او د داخلي کرکټ روزونکی پاتې شوی دی. عمران خان د سولي افریقا لپاره یو ټیسټ لوبه کې لوبېدلی او پکې شل منډې جوړې کړې دي. نوموړی دا مهال 40 کاله عمر لري.